د هلمند ولایت په نادلی ولسوالۍ کې تاسو ته په دې خبرونه کې د ممپلۍ او حاصلات در وخایم. په خیر راغلی کوم زین راغلی دته لشکرګان راغلی سل پار راغلی دلته دغه د پار راغلی چې د پلی سره کم خاجي سره کم دی چای سي سره کوي زه د پلی د سکاجم خو چالي راته نه دي زده جوړ څنګه دی ګل د سنیولې ځانته خو نو دا د ځواني د شو کی سلیم پر ګلانو ډیر مې نیم په ایران کې مې ډیره گزاره کړې ده ښه گزاره مې کړې ده هم په ګلانو کې تیر چې افغانستان جوړ شو تر رسنۍ نه راغی تاسو هغه لومړی ځل دی چې موږ لومړی ځل دلته موږ نه تر رسنۍ راغی سلامونه سلامونه د سن رایز افغانستان لیدونکو هیله د ټول روغ جوړ او خوشاله اوسئ سباون مومند ستاسو په درانه چوپړ کې یو ځل بیا حاضر یم لیدونکو راغلم د هلمند ولایت په نادلی ولسوالۍ کې او نادلی ولسوالۍ ته راغلم دلته به تاسو ته یو نوی شی در وخیم چې زیاتره هیوادوالو به تر اوسه دا نه وي لیدلي او همدارنګه په دې اړه به نه پوهیږي چې دا په افغانستان کې هم کیږي د نادلی ولسوالۍ دا دلته په زیاتره کروندو کې بیا دا شی کرل کیږي او د دې حاصلات اخیستل کیږي تاسو به یې پیژنئ په خپله ژبه کې ورته څه وایئ وایي ګورئ زیاتره خلک ورته پلی او ځینې بیا ورته مم پلی وایي او ځینې په سپینو زنغوزو باندې هم پیژني نو راغلی هم ګورو دغه مم پلی یا پلی به په نادلی ولسوالۍ کې وګورو چې څنګه دي حاصلات او پروسس یې څنګه کیږي له پیل نه تر پایه پورې دغه ممپلی یا پلی څنګه ترلاسه کیږي په دې خپرونه کې به یې راسره وګورئ د کروندګرو سره به هم خبرې اترې ولرو او تاسو ته به په دې خپرونه کې د ممپلیو حاصلات در وخایم چې څو ډوله دي او څومره حاصلات ورکوي په هلمند ولایت کې مالتیا موکړی په دې خبرونه کې را سره ممپلی وګورئ د هلمند ولایت نادلی ولسوالۍ ده دوستانو وړاندې له دې چې خپرونه پیل کړم د ممپلیو سره دلته دا بابا ګل سره ولاړ دی له دې سره به یو څو خبرې اترې ولرو ستړی مه شه حاجي صاحب جوړې صحت دې ښه دی جوړې څنګه دې ګل داسې نیولې ځانته دا د ځوانۍ د شوقي سړی یم ښه د ځوانۍ نه د ګل شوقي څنګه شوقي شوقي داسې یم نو چې ډېر شر کال یم په ایران کې تېر کړي دي مانا په داسې ګلانو کې ګرځېدلی په داسې ګلانو کې ګرځېدلی ټول عمر دې په ګلانو کې تیر کړې بس بابا خدای دې تل په ګلانو کې لاره دا ګل ښایسته بوی کوي که نه دا بوی کوي ډېر ښکلی بوی کوي دا څه نومېږي دا دا نو دا اوس رقم ګلان پیدا شوي دي خو خیر څنګه ځوانۍ نه دا ګلان ګرځې مین شوی وي
ګلان دي ګرځول کنه واه واه ماشاالله سوي بیا مينې تخپل ورسید واه سوي ډیر شو ډیر شو وز دي ور سره واده کړي خوشاله ژوند لري بچیان لري بل واده خو بدی نه کړي یا یا دا یو واده دي کړي بیا خو تکړه سړی تکړه چیر ته مين شوي وي من سوي نو د دې افغانستان کې افغانستان کې مين شوي وي کوم ځای کې په مرجا کې مرجا کې مين شوي وي او خپل د کوم ځای پدم د مرجی د مرجی دلته چکری راغله دته نو خو متکا زمر د کمر بند سو متکا بند سو زات پنځه جیر بم ز کلر نو بچان بار د خواري نه د تراله د خواري ونی وت زه د دې وت ګرځم نه یم تر هغه کښ دا ته سنن راله د تراله سما د بیا خو چی عاشقی دم تیر کړي ماین شوی هم کوم شیر صدر ته راضی کنا شیر نو خو وسنه د شپې زره ستاله نو والا خو شیر خیر کز د دې وسمو وای ماشاالله ځواني ګلان ګرځي ځان سره ها او کنا شیر نو څنګه شیر توا چار رنگی و وای او پر ګلانو ډیر مې نیم وا وا پر ګلانو ډیر مې نیم په ایران کې مې ډیره گزاره کړې ده ښه گزاره مې کړې ده هم په ګلانو کې مې کړې سما ده دا شعر دی خپل لیکل او بس خو وخت درته غواړم جی بابا شو وخت لري دوستانو ملتیا مو کړی بس شوقی حاجی صاحب چې وای لزوانه سخه دا ګلان لزان سره ګرځوم او بوی کوم ورزو ده پلیو کرواندې تال ته به هم خبرې ترې د هلمند ولایت نا دالی ولسوالی شین کلی دی لکه څنګه چې نوم شین کلی دی همداسې تک شین دی چې تاسو یې وینئ او دلته دا کاروندګر لګیا دي د ممپلیو حاصلات راوباسي له دوی سره به خبرې اترې ولرو ستړی مشي مشره شی جوړې صحت مو ښه دی مننه کور ودان ژوندی اوسي اجازه ده لږ وخت مونږ ته راکړي دغلته ودرېږه چې شایسته راشي پیل کې که راته دا ووایي چې خپله د همدې ولسوالۍ همدې کلي وبادې د هلمند ولایت ولسوالۍ مدارس هم دلته اوسېږي دغه پلیو کار موږ کوو دلته ورور دغه بزګري وو دغه مزدوري موږ دلته دغه همځکې ده کوو دلته ګوره موږکان هم ښه ډېر په کې ګرځي که زمونږ کامرامین لږ تکړښت وکړي او دا انځورونه یې واخلي ډېر به شي ښه دا ممپلي تاسو کله کرلی دی او څومره وخت کې دا رسیږي تقریبا د نوروز په اولې میاشت کې موږ کارو بیا د منی په اولې میاشت کې رسیږي تقریبا اوه میاشتې اوه نیمې میاشتې وخت نیسي اوه میاشتې اوه نیمې میاشتې وخت نیسي څو رقمه پلي دي دوه درې رقمه سیب رقم میانه دي یو میزه دي یو دغه پاپولي غټ تخم ورته وایي درې رقمه تخمه سته په دغه نه دالي درې رقمه تخمانې دي پخلي وو نوروزي وو داسې بیا موږ کوم یې ډېر خوندور دي او ښه دي دغه غټ تخم دغه پاپړي موږ ورته وایي دغه تخم یې سم درداسې پاپړي دغه اوس چې تاسو راویستل و دغه پاپړي زه له دې څخه یو دانه راواخلم دا خو تازه م دي دا پاپړي دي داسې غټ غټ دي ګورئ دوستانو پاپړي ممپلي او دا ښه ممپلي دي د دې قیمت دلته څو دی تاسو چې خرڅوئ د دې د شش کال چې موږ خرڅې کړي دي خبر شوي درې سوه درې نیم سوه افغانۍ باندې خرڅېږي یو من درې سوه درې نیم سوه افغانۍ شاوخوا دا خرڅېږي ډېر ښه او له دې چې ښکته دي ټیټ ممپلي دي که نه هغه تقریبا دوه نیم سوه دوه سوه افغانۍ داسې حساب کړه خو بیا تر دې یو سل ارزانه یو سل ارزانه دي ډېر ښه څومره وخت کېږي چې دلته تاسو د ممپلیو حاصلات ترلاسه کوئ
تقریبا چې موږ دلته راغلي څونه وخت کیږي نه دلته چې دغه د منپلی او کاروبار مو شروع دغه د پلی کاروبار مو شروع کړی تقریبا څلور کال درې کال داسې کیږي څلور کال درې کال کیږي او دا بیا تاسو پخوي خرڅوي کنه خام یا دغه خام موږ خرڅو بیا وړي خلک بازار ته لته بیا پخوي او خرڅوي دا خام هم خوړل کیږي بله وخت زه وخرم دا تازه شکوله ما تر اوسه تازه نه دی خوړلې خوان به مو ګورم سامه دا وز به پته ولګي کنه چې خوندور دی او کنه که خوندور نو بیا خوندور دی دا خو خوان کوي ډیر ښه خوان کوي بالکل چې ډیر خوندور دی چې کله تاسو منپلی کوي دا کوم خاص ډول تخم لري کم دا شی کوي و زانه تخم خلری چې ارته شغل تخم نه ام داسي تخم دی و دا غش تخم دی کنه لکه دانور ولې دا سپنی دا بیا سپنی چې مې دا کړ په ټول ترګوتو باسي بعد هغه مغزه کړ خې بیا فهم ځکی خدا تاسو سپینوي و دا سپنی سپینوي چې کله مو سپین کړو بیا دې دا نه ورچو ځکی دا غ تاسو کوي به دین یو بوټه شین کیږي بیا سمره نیسه یو بوټه تقریبا پټکل نکشه و دې باندې سوم نیسه 15 سوم نیسه دا یو دانه تاسو کری تقریبا 1500 ډالر غنیسی دا خو ډیره ښه خبره ده کنه او دا کاروبار موږ شروع کولای شو کنه ولې نس شروع کولای ته زما په زیرا شه دا خبرونه وچلو زه به دا کاروبار شروع یا خستا کار دنه څنګه وای ته زما کار چلو خو ما ته به چل راز ده کی زما ته ته چل زده کنه موږ کو د مجبورۍ سره دا کار کوو دا خبر څنګه نسی کوای دا ډیره سما د وسته ورشلته یو خبرونه مخته یو سخه په دې کامرې ته یو خبرونه اوس مخته یو سخه زما په ځې مثلا راغله دلته په دې کاروانده کې کنه د منپلی او پاړه معلومات ورکې دوستانو ته وایې چې کوم ځای ته راغله او د چی شي پاړه معلومات ورکې زما په ځې ته دا وغږی زه نه نه زه کاروانګرم زه کاروانګرم او ته خبريالي ما ته چې راځي څنګه خبر ته یو کزا ته یو کچ څنګه کوي دا غز مشکار خواي چې د فلوی مو دا غم تکو دا غم سره داسې ورو خو زه یا حکومت ته یو راشه دسی زکار کوم وو وای څنګه وای دا ته څنګه کاج د فلوی خاصه داسې نه څنګه چې زراغ له ما غسی وو سلام جوړ په خیر چی شي کوي سلام علیکم جوړې وعلیکم سلام ورور جوړې په خیر په خیر راغلی کوم زین راغلی دته لشکرګان لشکرګان راغلی سل پار راغلی دلته دغه د پار راغلی چې د پلی سره کم خاجه سره کم دې ښای سي څنګه کوي زدا پلی د سی کاجم خو چالي راته نه دزلا ولا تکړای تکړای منم دې ډیر زیاته مننه کور ودان ژوندې اوسي کدا راته وای چې د دې پلیو پروسس لدی ورسته چې دی تاسو چې لبوټو سره راوباسي دا خو زبوټو پوري نه خدي لدی ورسته تر بازار پوري د دې پروسس څه دی په دې اړه معلومات راکړه دا مردا چې خو چې مقصد په اول ورځ وکړل دا پلی ټولې ها بیا درې مورځ ټولې راټولو درمنځ جوړ کړه غنم لکه د غنم دا ترشل راځي دا ټول ترشل وو ها دا د غنمو په ترشل ترشل کوي کنه ځانګړې بل ترشل ها نو دا وسنګ شي مونږ به لیدونکو ته ترشل څنګه وخی ستا اوس په وس په دې کاروندو کې چیرته پیدا و پیدا کیږي پیدا کیږي بیا خدا ش خبره ده ها ترشل چې شو لاغي ورسته به سګ دا غل ورسته د نګي جلا کیږي خپلور او خاشه جلا کیږي هغه فلې چې پاته ټول بیا موږ جام کوو ګولې کې ګونې کې ټول تلو په ګانټه باندې چې ومه ته دې ته چوي او خرڅوي یال تا وی په خوي واغه د په خوي د اورو شارو سم د مننه ان شاء الله دوستانو د غټوله پروسه به تاسو ته دروخایو دلته په دې نه عدالي ول سوالې کې ژوند څنګه دی بس شکر دی الحمدلله ژوند ښه دی بدل په خوا شو وسخه شوې دی و زه وګو سره څه مشکل لرو وګو نه پاسه ته څنګه ستا ګرانې دي در په خوا په دې مثلا داسې خبرې دي ها ګرانې دي د هلمند د سیندو بدل ته ناراضي یا دین مند دل خبره ناراضي سما د مننه بس خو وخت درته غواړم ژوندې اوسي دوستانو ملتیا موکړي هڅه کو چې دلته تاسو ته ترشل هم را پیدا کړو وو ګورو چې دا منپلی ل ترشل څنګه راوځي
سره د دغه کاروندو مالک شاولی اجي ولار دې لدی سره به خبرې ترې وکړو. اجي صاحب ستړی مې شي جوړې په خیر صحت مو شه دي په خیر را لخت جوړې شه کور ودان مننه ژوندې اوسي داراته وای څنګه واصلات سکال د منپلیو د پروسه کال په پرتله باندې مشته کم ښکاریږي کم ښکاریږي ولی علت یې څه دی؟ علت یې دغه شش کال هوا ډیره ګرمه ولا دا پلی اکثره په زور ولا اوس اول ما دغه پلی دي مثال دا پنځه جیره بنځکه مې کړلې نو چې ماته ډیر وي کنه به وخر واره پلی راوکی تیر کال مثال لس خرواره کولی تیر کال لس خرواره کولی او سکل شش کال چې وخرواره کې زه خوشاله وسم دغه پلی بس خدای دې وکړي چې خډیر شي خدای دې وکړي چې خو وجه دغه ولا شي ګرمي زیاته ولا پلی په زور لاړې بوټي بيخي زیاته پلی نه کوي بس خدای دې ورحمیږي ولی په ګرمۍ کې دا پلی نه کیږي کیږي خو په ګرمۍ کې اکثره وخت په پلی پسې ډېرې زیاتې بیا دوی په زور باندې ځي په زور باندې ولاړې بیا پلی نه نیسي بیا پلی نه نیسي سمه ده جی صاحب او که دا راته ووایي چې دا پلی یا دغه پلی ځان ته خاص تریشل لري که نه دا هم د غنمو په تریشل کې له بوټو څخه جلا کیږي یا دا ځان ته تریشل لري د غنمو تریشل کم جال لري چې هغه دانې وړي دي دې جال اته سانتۍ تر اته سانتۍ پورې د جال اندازه ده بیا دا پلی کته تر وځي کروړی پورته بله پکه پورت کوي دا ځان ته خاص تریشل لري سمه ده او تاسو خو دا پلی یا د ممپلی چې ترلاسه کوي دا خو خرڅوي دا بوس یا دغه ستاسو په ژبه نه پوهېږم څه ورته وایي په دې بیا څه کوي دا بیا ورکوو د کوچیانو راځي د مالداران د مالو دپاره وړي هغه په هغوی خرڅوي هغوی خرڅوي هغه بیا څومره مثلا من په څو خرڅوي یا موږ داسې د خروار له حسابه د جریب له حساب روپۍ د خروار له حساب اوس مثال جریب په 2000 کلدارې موږ ورکوو دا 15 جریب ځمکه ده مثال په 6000 یا 8000 روپۍ باندې ورکوو هغه وړي دغه ټول بوس هغوی وړي په 8000 6000 روپۍ مننه حاجي صاحب کور ودان که دا راته ووایي چې لدی ورسته چې تاسو دا ممپلی تر لاسه کوي پلی تر لاسه کوي بیا لدی ورسته کومه پروسه ده چې تاسو تر سره کوي لدی ورسته نو موږ دغه چې دیار سي پرته دا سي فلاس ولا دا دو پالو چې دو پال مخله دی غنم لپاره مدګین سو دا څنګه ټول بیرته غنم کوو دا خو دو پال کوي سمه ده یعنی د ممپلی کنه چې لتریشل راوته لدی ورسته بیا کومه مرحله تر سره کیږي بیا موږ له لاسه باسه دغه یو خا دغه ګنتی تاسو باسي دا بلاسه هم داسې خامې خرڅوي ټول داسې خامې خرڅوي خامې خرڅوي بیا په شار کې پخې په شار کې پخې نو اوس مهال دغه خام پلی من په سودی نه نیم سو تر زرو پو پورې نن بازار نه نیم سو تر زرو پو پورې ډیر شو په پای کې سب پیغام لري او کومه ستونزه کلري کولای شي شریک کړي ستونزه خو نو چې دولت که دولت یا موږ سره زیریت کوو مکونه وکړي خو موږ به ډېر پرمختګ وکړو نو هر شی به مو لاسته راوړنې به موږ هم ډېرې اصول به موږ ډېرې چې یا دوا راکړي یا موږ ته مثال کود راکړي یا سم تخمونه راکړي نو موږ بیا لاسته راوړنه راوړلی شو دا زموږ ګډ جوړ تخمونه دي که د غنمو دي که د دا پنبو دي خو دا زموږ خپل تخمونه یعنی تر اوسه تاسو ته داسې پاملرنه نه وشي ای چا نه راته کړی یو من تخم یې نه د پلی راکړی نه د پنبې راکړی نه د غنمو راکړی دا موږ خپل لګښت په خپل مصرف یې کوو په خپل لګښت په خپل مصرف یې کوو خپل لګښت یې کوو هېڅ چا کومک نه ده کړی سمه ده او پخوا دلته کومه رسنۍ راغلې وه هېڅوک نه دي راغلی تر تاسې تېر چې افغانستان جوړ شوی دلته رسنۍ نه دي راغلی تاسې دا لومړی ځل دی چې لومړی ځل دلته مړځکو ته رسنۍ راغلې مننه کور ودان بس زمونږ اس هم دا ده چې هغه نالیدلي ځایونه ټولو هیوادوالو ته ټولې نړۍ ته وښایو چې افغانستان کې دغسې حاصلات هم ترلاسه کیږي مننه حاجي صاحب تاسو کور ودان خو تاسو راتګ د دې اوسایو لپاره چې هغه نه رسنۍ راغلي او نه دولت په خبر ده نه کوم څوک په خبر دي دغه ډیر ګټور دی باید تاسو وګرځيږئ دا خلک تاکي په ایران ځکه تاسو هم شروع کړی انشاء الله دا تاسو کې ګوډ ګوډ کې بګرځو تاسو ډیر زیاته مننه کور ودان دوستانو په هلمند ولایت کې د نادعلي ولسوالۍ و چې تاسو پکې د ممپلۍ او دغه حاصلات او کروندې ولیدلې او دا مو ولیدل چې په افغانستان کې بیا په هلمند کې دا پلی یا ممپلۍ کیږي چې د شین کلی په نامه دغه کلی یادیږي نو ماشاءالله دلته ډیر خوندور پلی کیږي چې خاص نوم لري او بیلابیل ډولونه لري نو په دې هیله چې له دغه کاروانګرو سره مرسته وشي تر څو راتلونکي کې د دوی حاصلات لا ښه شي او افغانستان کې دې ټول خلک ګټه واخلي نو مننه چې تر پایه له موږ سره پاتې شوي هیله ده دا خپرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي تر بیا چې مو زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسو پلی او مهربانه خدای سپارم الله مو مل شه د خدای په امان
زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټنه کې کاږئ. لکه کولی ویډیوګان څخه خوان واخلئ.